ولسمشر جو بایدن د هغه قانون له تصویب څخه ملاتړ کوي چې له سیاسي اختلاف سره مل دی او فدرال حکومت ته به په ټاکنو باندې د نظارت ډیره وړتیا ورکړي. هغه وایي د 2020 کال ټاکنو وروسته رامنځته شوي حالت ته په کتو سره د ټاکنو خوندیتوب لږ وخت سره مخامخ دی. آیا موږ به د زورواکۍ پر ځای ډیموکراسي، د تیارو پر ځای رڼا او د بې عدالتۍ پر ځای عدالت انتخاب کړو؟ زه پوهیږم چې څه وکړم. زه به پشانه شم. زه به خپلې ډیموکراسۍ کې د ټولو بهرنیو او کورنیو دښمنانو په وړاندې د رایې د حق دفاع وکړم. اوس پوښتنه دا ده چې د متحده ایالاتو ملي شورا په دې برخه کې څه کوي؟ د نیویارک د پوهنتون د معلوماتو له مخې تیر کال د امریکا 19 ایالتونو داسې قوانین منظور کړي چې د رایې ورکولو حق یې محدود کړی دی. ولسمشر بایدن غواړي چې د رایې د حق د 1950 کال قانون تعدیل کړي. نوموړی استدلال کوي چې فدرال حکومت باید په هغو ایالتونو خپل کنټرول اعمال کړي چې د رایې ورکولو د پروسې په سختولو یا مغلق کولو سره د رایې ورکولو مستحق کسان له رایې ورکولو خواتوري کوي. بایدن د جورجیا په ایالت کې دغه څرګندونې وکړې. جورجیا د هغو محدود شمیر ایالتونو څخه دی چې پخوانی ولسمشر ډونالډ ټرمپ ادعا کوي په ټاکنو کې د درغلۍ له امله یې په دغو ایالتونو کې د 2020 کال ټاکنې وبایللې. د هغه د دغه ادعا د ثبوت لپاره هیڅ شواهد نشته. ولسمشر وایي دغه بحث په ټاکنو کې د ټرمپ لخوا د درغلیو له ادعا وروسته او وروسته له هغه چې د 2021 کال د جنوري په 6 د هغه پلاویانو په کانګرس برید وکړ او هڅه وکړه چې په زور باندې د بایدن د بریا د اعلان مخه ونیسي اوس ډیر ضرور دی. خو د امریکن انټرپرایز له انسټیټیوټ څخه جان فورتیر وایي دا به یوه سخته مبارزه وي. دا د ډېرو لویو بدلونونو مجموعه ده چې د هیواد په کچه به په ټولو برخو کې اعمال شي او د ایالتونو له صلاحیتونو به پورته وي. ډیموکراتان دې بدلون ته ډېر هڅیږي ځکه دوی په عمومي ډول په دې موضوعګانو باور لري او په خاص ډول د جنورۍ د 6 پیښې راوروسته د بدلون اړتیا ویني، خو جمهوریت غوښتونکي د دغه بدلون ملاتړ نه کوي. د ټرمپ د ګوند ډیر غړي د دغه قانون مخالفت کوي. دوی استدلال کوي چې جمهوری غوښتونکي نه غواړي چې د رای ورکولو مخه ونیسي، بلکې غواړي چې د رای ورکولو په پروسه کې د درغلیو مخه ونیسي. داسې ښکاري چې د اکثریت مشر غواړي په هر قیمت چې کیږي سنا ماته کړي. د هغه استدلال دا دی چې په ځینو ایالتونو کې قانون جوړونکي د داسې قوانینو په جوړولو بوخت دي چې د رای ورکول سختوي. دغه کار د امریکا په هیڅ برخه کې نه کیږي. د رای ورکولو د حق فعالان وایي دوی د رای ورکولو په نویو قوانینو کې د توپیری چلند ښکاره نښې ویني. ځینې فعالان وایي بایدن ته پکار ده چې د خبرو پر ځای عمل وکړي. کوم څه چې موږ په متحدو ایالتونو کې وینو هغه دا دی چې موږ ته ویل کیږي چې ټول خلک د رای ورکولو یو شان حق نه لري، په خاصه توګه معلولین، تور پوستي او د نورو رنګونو لرونکي خلک، د لاتینې امریکا، آسیایان او اصلي امریکایان. دوی ته او هغو مهاجرینو ته چې د امریکا تابعیت یې ترلاسه کړی ویل کیږي چې ستاسو د رای حق دومره اهمیت نه لري. په کانګرس کې د اکثریت ډیموکرات مشر چک شومر ژمنه کړې چې د راتلونکي اونۍ له پیل مخکې به دغه قانون رای اخیستنې ته وړاندې کړي. مومن خان، واحدي، د امریکا غږ، واشنگتن.